چمنې راته جی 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 وایه کنه څنګه دې پېښه وکړه ته وګوره وتې وایي څنګه دې پېښه وکړه په خپله م راغوستی یم اوس راته یې څنګه پېښه وکړه ما راغوښتې او جی تاسو وی چې راشئ ما را باندې ناپ والئ ناپ ټیک ده ټیک ده ملک صاحب موږ سره ورېدونه ټیم نه او نه چا له ځایونو ته ځو او زه به نفس نفیس یعنې په خپله تاسو له راغلم یاره ملک راځه چې ناپ وایي که نه هله شابه مخکې یاله ته پکې ګوړه نه رښتیا ته پکې خیر واچي یالکه ته ماله لنګ جوړې یا که پرتوګ نه نو ته ماته دا ووایه چې دا درځي تی او که زیمه ملک صاحب نن سبا د غټو پنسو رواج دی د دومره غټو هم نه دی چې سړی د ځان سره بل کس هم ځای کولی شي بس ټیک ده بیا ته ګلو ستاسو پسې ورځه او ما سره دونه ټیم هم نشته ما سره د اختر ډېر کار دی بس زه دنه ورځمه ته خو خفه شوې چې منې استاد ما خو در سره ټوکې کولې اوس کیدی شي چې زه ستا خبره ومنم غلطي لا نه شو که نه چې منې استاد واخله زما ناپ واخله خو دا راته ووایه چې څومره کپړه دله راوړم ځکه چې ما خو کپړه لا اخیستې هم نه ده زما خو ډېره تجربه هم ده او بیا تا ته د خپلې غلطۍ احساس هم وشو نو به داسې وکړه چې بس یو 12 ګزه کپړه راوړه څه 12 ګزه کپړه نو بیا را سره بحث کې ته پوهېږي او که زه ته راوړم درله که نه استاد کپړه راوړه بیا به خبرې کوو یم ته دې خدای سره په پورې کنه یم دې خدای کیمې کا یم خدای د ډک ټرک لاندې راولي مې ګوړې ورشم زما غو بوکر ورته ورشم زه دې موړه لږ ورشم په ګیله باندې دوی خو په خبر نه پوهېږي یاره ښځې تا نه خو یوه ورځ دا بورکه سوځو خو نه څه خبره شو بورکه راواله په کلاره کښېنه ته خور وخت بس جنګ ته تیار یم ته چوپ کښېنه دا هر څه ستا د لاسه زما د لاسه او ستا د لاسه یم ای د ګلو بچیا یم که نن مې د دې ماشومانو تپوس ونه کړه که نه نو بیا به خلک ګمدخ کوي که نه نه مورې ده نه خوږېږي پرې وله لکه څه چل شوی چا سره دې جګړه کړې بهر کوڅه کې ماشومانو ماته ویل چې موږ د اختر کپړې وګنډلې او ستا نشته دی د شمروزي کاکا زوی ویل چې ستا پلار څه تش پاڼی دی خلکو له کپړې ګنډي او ستاسو د اختر جامې نشته دی یم ګلو صاحب وا دې ورېده داجي ما هم د اختر جامې جوړې کوي که نه او یم ای زه خو باندې ګیله نه کومه پرې چې دا خلک راپورې خاندي ته خو بس د خپل ځان غم راغستې ما ته دې خیال دی د وروستنو لس ورځونو مې دا جوړه په غاړه کړې ده ما خو څه ونه ویلې اوس تاسو ته څه وکړمه مزدوري در وکړمه د کور کرایي در وګټمه او که اختر در وګټمه خو زه خیر زه زما تاسو له د اختر غم کوم په دې باندې خو د اختر کپړې راشه یلکه ګلو خبره وره فهم زه د بس څو ځله کور ته درغلم او چې کله درشم نو کور والا دې وایي چې دوکان ته لاړم ته ما ته ده ووایه چې ته ماله د کور دا کرۍ راکې او که نه پوره یوه هفته پرې تېره شوه یاره رستم خانه پیسې به درکړم اما د دوکان دپاره څه سودا راغوښتې وه نو د هغې د وجې نه راسره د پیسو لږ کمی شو ته خفه کېږه مه د روز دوه کې به یې درکړم ګوره ګلو یم زړه مې د بس ستړی شو په تګ راتګ کو سبا له دې ما له پیسې حجرې ته راونهی که نه نو بیا به رانه ګیله نه کوې ځکه چې اختر مخه ده او ما ته سخته پیسو ضرورت دی نه نه رستم خانه ته غم مه کوه زه به یې په خپله حجرې ته در وړمه که خیر وي چې حجرې ته بیا دا پیسې روړې ښه جی ځه سل په لالي پورې دا یو پې د بنګړو نه مړه په دې خو سړو زه منه